په کابل کې د نوي کال په ویاړ د استقلال په لیسه کې د فرانسې د کلتوري مرکز لخوا او د افغانستان د سرکس د ښوونیز مرکز په همکارۍ د افسانې په نوم سرکس نندارې ترسره شوې. د سرکس لوبغاړي وایي د دوی هدف هیوادوالو او نړیوالو ته د افغانستان د بیارغونې او له جګړې څخه د افغان ځوانانو او ماشومان د کرکې د پیغام رسول دي. ما خواستیم که امی آزادی خواهی مردم خود به روی صحنه بکشیم، به نمایش خود جای بتیم و به مردم بفهمانیم که به مردم جهان بفهمانیم که مردم افغانستان هم آزادی خواه است. می خواهیم از دولت جمهوری خود ما افغانستان که یک سرکس ملی ما باید داشته باشیم. سرکس دغه راز نندارې په افغانستان کې بې ساري دي چې نندارې ته د افغانانو په ګډون بهرنیان هم راغلي وو. دینیس کارلا چې د فرانسې اوسیدونکی دی وایي له تیرو دوو کلونو را په دې خوا په میدان وردګو ولایت کې کار کوي او دی لومړی ځل دی چې د افغان ځوانانو د سرکس نندارې ته راغلی دی. د کارلا په وینا د افغان ځوانانو استعداد بې ساری دی. It's a very beautiful show and it's my pleasure in fact to invite friends in this show and we are دا ډیر ښکلی ننداره و. زه ډیر خوښیم چې دغه ننداره ته موږ راول شوی و. موږ 90 کسان راغلی و. By looking at this show we realized دغه ننداره په لیدلو سره موږ په دې وپوهیدو چې افغانان ښه استعداد لري چې لا تر اوسه پټ دی. دوی له دغه ننداره سره دا نړیوالو ته وښوده چې ښه وړتیا لري. د نیویل مریسکال په ویاړ د سرکس دغه ننداره د یوې فرانسوي ښوونکي لخوا برابره شوې وه. د افغان ځوانانو روزونکي لورنس لواسو وایي چې له تېر یوه کال څخه را په دې خوا د سرکس دغه نندارې په برخ کې اتو تنو ځوانانو ته روزنه ورکړې. یوه کال کې هغه څه چې ما دوی ته زده کړي تر دې وړاندې په افغانستان کې نه و لیدل شوي. په دغو تخنیکونو کې چینایي سټیک په نوم ننداره، اکروباتیک او کروګرافیک شامل دي. د ځوانانو په وینا که څه هم افغانستان یو جګړه ځپلی هیواد دی، خو د دغه راز پروګرامونو په ترسره کولو سره دوی د سولې پلویان دي او جګړه نه غواړي. د افغانستان سرکس ښوونیز مرکز وایي چې په ټول افغانستان کې به د سرکس له لارې د افغانانو د یووالي په هدف هم د سرکس نندارې ترسره کړي. وحیدالله فیض صاحبی، آشنا تلویزیون، کابل.